بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د علم النحو 183 نمبر درس دی. د حروف غیر عامله او بعض شروع دی. په حروف غیر عامله کې مونږه اته قسمونه ویلي دي. نن به انشاءالله مونږ نهم قسم وایو. دا 14 قسمونه دي، نو انشاءالله نهم قسم به وایو. په نهم قسم کې به مونږ نن تنوین باره کې بحث کوو. دا تنوین څه ته وایي؟ تنوین په اصل کې نون ساکن ته وایي چې د یوې کلمې په آخره کې راځي. یعنی مثلا ګورئ دا بادو پیشبند دی، ټیک شوه، یا بادو زبربند دی، ټیک شوه، یا بادو زربن دی. نو دا په اصل کې دا داسې دی حاجي بن با نه پس دا نون ساکن دی او په با باندې ضمه ده. نو دا نون ساکن ختم کړی د په ځای یو بل پیش دله ورکړی، نو بادو پیشبند مونږ وایو. او دا بادو زبربند چې دی دا اصل کې داسې دی جی، با نون زبربند دا اصل کې داسې دی. دا بادو زربن دا اصل کې دا داسې دی، با نون زربن، ټیک شوه. نو دی نون ساکن ته دې ته تنوین وایي. نو دې نه مونږ دا نون ساکن بیا دا نه ذکر کوي، دا نون ساکن دی نه ذکر کوي. دا نون ساکن چې ختم کې نو د ده په ختمېدو باندې په دې با باندې به دو پیش راشي، ټیک شو. نو دا به بیا موقشان بادو پیشبند وایو. دا بادو زبربند دی، دا نون چې ختم کې دلته کې دا دو زبر راشي، د نون په ځای به یو الف راشي. بیا دا نون چې ختم کې نو بس دلته کې به یو بل زیر هم راشي، نو بادو زیربن به بیا ویلی کېږي. نو دا بادو پیشبند، بادو زبربند، بادو زیربن دا اصل کې به د با باندې ځان له خپل پیش دی او دې سره یو نون ساکن دی. نو هغې نون ساکن ته تنوین وایي. تنوین خجی نو تا ته اوس وایي تنوین داسې نون ساکن ته وایي. تنوین داسې نون ساکن ته وایي چې د یوې کلمې د آخري حرف حرکت نه پس راځي. آخري حرف حرکت نه پس څنګه راځي؟ لکه مثلا ګورئ دا کلمتون دی، کلمتون دی، دا تا دو پیشتون دی. نو دا په اصل کې دی کلمتون دا اصل کې داسې دی، خو د دې دا نون ساکن پکې نه ذکر کوي، نو د ده په ځای باندې یو بل پیش هم په دې تا باندې لګولی دی. نو دا کلمتون داسې وایي، ټیک شوه. نو ځکه تا ته وایي چې د آخري حرف حرکت، آخري حرف خو دا تا ده، د دې تا خپل حرکت چې دی دا پیش دی، نو دغه پیش نه پس دا نون ساکن راځي. نو تا ته وایي چې د یوې کلمې د آخري حرف حرکت نه پس راځي. یا تنوین دو زبر دو زیر او دو پیش ته وایي. دو زبر دو زیر دو پیش ته وایي چې د تاکید دپاره نه راځي. دا د تاکید دپاره نه وي، دا د کلمې باندې دو زبر دو زیر دو پیش راتلی شي، ټیک شوه. او د تنوین 15 قسمونه دي. د دې تنوین څو قسمونه دي؟ 15 قسمونه دي. تا ته اوس وایي یو تنوین تمکن. تنوین تمکن څه ته وایي؟ چې دا په کوم اسم باندې چې دا تنوین تمکن وي، نو دا تنوین تمکن هغه اسم ته وایي چې یاره دا منصرف دی او که غیر منصرف. په منصرف تنوین راځي، په غیر منصرف باندې تنوین نه راځي. په غیر منصرف باندې کسرم نه راځي، او په منصرف باندې دو زبر دو زیر دو پیش راتلی شي راځي پې. نو هغې باندې په کوم اسم باندې چې تنوین وي، نو هغه تنوین ته تنوین تمکن وایي چې د منصرف دپاره وي. یعنی یو اسم دی هغه منصرف دی، په هغه تنوین دی، نو دغه ته تنوین تمکن وایي. دغه شان تنوین تنکیر نکره ته وایي. نکره چې په کوم اسم باندې تنوین وي، نو هغه اسم نکرم وي، ټیک شوه. په معرفه اسم تنوین نه راځي. تنوین عوض څه ته وایي؟ تنوین عوض چې په مضافله باندې یو تنوین، په مضاف باندې چې یو تنوین راشي که نه، نو په دې مضاف باندې دا تنوین د څه د وجې راځي؟ دا د دې د وجې نه راځي چې د مضافله حذف شوې ده. چې د مضافله لرې کړي که نه، مضافله ترې لرې کړي، نو بیا به د مضاف له تنوین ورکړي. نو دغه ته تنوین عوض وایي. عوض معنی د بدله، چې د مضافله په بدله کې په دې مضاف باندې دا تنوین راغلی. اوس تفسیر ما پوره د دې تفصیل لیکلی دی. تنوین مقابله څه ته وایي؟ نو تنوین مقابله داسې تنوین ته وایي چې په جمع مؤنث سالم باندې چې کوم به مسلماتن، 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 په دې مسلماتن باندې چې کوم اخره کې دا دو پیش یا دو زیرونه دي، په حالت نسبی کې په 2 زیرونه وي، په حالت جری کې په 2 زیرونه وي. نو دقه تنوین ته تنوین مقابله وایي. دا ځکه ورته مقابله وایي چې د مسلمونه د جمع مذکر سالم هغه کم نون چې دی د هغې نون په مقابله کې د په دې جمع مؤنث سالم باندې دا تنوین راغلی، ځکه ورته تنوین مقابله وایي. تنوین ترنم څه ته وایي؟
دا ترنم چې دی که نه په اواز کې خوږوالی پیدا کول، اواز کې پختوالی پیدا کول، نو دا د هغې دپاره راځي تنوین ترنم. نو دا ترنم دپاره چې کوم تنوین راځي نو هغه په اشعارو کې راځي. د دې نه مخکې دا چې کوم تنوین تمکن، تنوین تنکیر، تنوین عوض، تنوین مقابله، دا څلور تنوینونه چې دي دا همیشه په اسم یا په اسم فعل باندې راځي. دا په بل څه نه راځي، دا یا به په اسم باندې راځي یا به په اسم فعل باندې راځي. او دا تنوین ترنم چې دی دا په اسم بم راځي، په فعل بم راځي، په حرف بم راځي. دا صرف د اواز ښایست دپاره راځي، ښایسته کولو دپاره راځي. او دا صرف په شعرونو کې دا تنوین ترنم راځي. هغه ترنم جوړولو دپاره، هغه اواز کې خوږوالی او ښایست پیدا کولو دپاره دا تنوین راځي، تنوین ترنم ورته وایي. اوس د یو تعریف یې کړی دی او د هغې مثالونه یې راکړي دي، یعنې تعریف یې کړی دی او بیا د هغې مثال راکړی دی. نو د تنوین تمکن مثال، د تنوین تمکن تعریف اول کړی. تنوین تمکن داسې تنوین ته وایي، تنوین تمکن داسې تنوین ته وایي چې د یو اسم د منصرف کېدو پهچان وي، چې یاره په کم اسم باندې وي نو هغه اسم پېژندلی کېږي چې دا منصرف دی، غیر منصرف نه دی. یعنی چې دا تنوین والا اسم منصرف دی، غیر منصرف نه دی. لکه زیدون خالدون، نو دا زیدون باندې تنوین دی، نو چې کله په ده تنوین راغی نو پوه شه چې دا منصرف دی، دا غیر منصرف نه دی. او خالدون نو دا عموما په ده باندې تنوین دی، نو دا تنوین د منصرف کېدو علامت دی چې یاره دا اسم منصرف دی، غیر منصرف نه دی. اوس غیر منصرف اسم چې دی که نه هغه ګورئ، مثلا زه به تاسو ته وایم نوم واخلمه طلحه. نو دا طلحه چې دی طلحتو په ده باندې تنوین نه راځي ځکه چې دا غیر منصرف دی. دا څه شی دی؟ غیر منصرف دی او په غیر منصرف تنوین نه راځي. او په منصرف باندې تنوین راځي نو دا زیدون او خالدون دا منصرف دي. نو ګورئ تنوین تمکن د منصرف پهچان وي چې په کوم اسم باندې دا تنوین وي نو پوه شه چې دا اسم منصرف دی. او دا ګورئ موږ مخکې ویلو اسم تمکن او اسم غیر متمکن. نو تنوین دا اسم متمکن بیا موږ هغې 14 قسمونه ویلو. نو په هغه 14 قسمونو کې بیا د منصرف اسمونه هم راغلي دي. ٹھیک شو جی؟ ښه جی، د تنوین تنکیر تعریف. اوس تنوین تنکیر څه ته وایي؟ تنوین تنکیر داسې تنوین ته وایي چې د یو اسم د نکره کېدو پهچان وي، چې یو اسم باندې تنوین وي نو پوه شه چې دا اسم نکره دی، معرفه اسم باندې تنوین نشي راتلی. یعنی چې دا تنوین والا اسم نکره دی، معرفه نه دی. لکه صحین دی، صحین معنی ده ته څه وخت کې ته چې هر وخت خو خاموشه شه، اوس نه چې کم وخت هم وي ته خاموشه شه. یعنی د صحین معنی ده اسکت سکوتا ما فی وقت ما، یعنی اسکت معنی ده ته خاموشه شه، سکوتا معنی ده ډیر خاموشه شه. دا سکوتا دا مفعول مطلق دی. ما فی وقت ما، په کم وخت کې چې ته غواړې خود خاموشه شه، چې هر وخت خو خاموشه شه. ٹھیک شو؟ نو دا د نکره دغه یعنی چې ته څه وخت هم خاموش شه، چې څه وخت هم وي خو ته خاموش شه. او که چېرته بغیر تنوین نه وویلی شي دا صحین چې دی که نه دا چې کله په ده باندې تنوین وي نو پوه شه چې دا صحین دا نکره دی. او د دې معنی وایي چې یاره ته څه ټایم هم وي څه وخت هم وي خو ته خاموش شه، چې هر وخت خو خاموش شه. او چې کله د ده تنوین ختم کړي که نه چې په ده بغیر د تنوین نه دا صحین راغی لکه صح، دا ها ساکن نکړه نو دا اوس معرفه شو. بیا دا معرفه شي لکه صح ها زبر صح. نو بیا د دې معنی ده چې ته اوس خاموش شه. چې کله دا معرفه شي که نه معرفه شي نو بیا د دې معنی چې ته اوس خاموش شه. او چې کله نکره وي نو د هغې معنی وي چې یاره ته هر ټایم وي خو ته خاموش شه، چې هر وخت خاموش کېږي خو خاموش شه. او د دې چې کله دا صحین دا معرفه شي صح شي، دا تنوین ته ختم کړي نو دا ها به ساکن شي صح به شي. نو بیا د دې معنی چې اوس خاموش شه. چې تنوین پې وي نو بیا نکره وي، او چې تنوین پې نه وي بیا معرفه وي. ښه جي، اوس تا ته وایي د تنوین عوض تعریف وکړه. د تنوین عوض تعریف یعنی تنوین عوض داسې تنوین ته وایي. تنوین عوض بدلی ته وایي، بدله. ٹھیک شو؟ نو تنوین عوض داسې تنوین ته وایي چې مضاف باندې راشي، په مضاف راشي د مضافلې د حذف کېدو په بدله کې، چې هغه مضافلې ورله موږ حذف کړه. چې کله مضاف موجود وي او مضافلې دې ختمه کړه نو په دې مضاف باندې به تنوین راشي. نو چې په دې مضاف کم تنوین راشي نو دقه تنوین ته تنوین عوض وایي. دا عوض یعنی بدلی والا، چې دا د دې مضافلې د ختمېدو په بدله کې په دې مضاف باندې را تنوین راغی، ځکه دته تنوین عوض وایي. ٹھیک شو جی؟ نو تنوین عوض
داسې تنوین ته وایي چې مضاف باندې راشي چې مضاف باندې راشي د مضافلې د حذف کېدو مضافلې ختم کېدو په بدله کې لکه یوم اذن او حین اذن دا یوم اذن چې دی که نه په ده باندې را تنوین راغلی او په حین اذن په دې زال دلته کې هم تنوین راغلی چې په اصل کې یوم اذ کان کذا دا یوم اذن اصل کې دی یوم اذ کان کذا دا یوم مضاف دی یوم مضاف دی اذ کان کذا دا پورا جمله چې دا ولا مضافله شو نو چې کله دی دا پورا جمله نه ذکر کوي کنه او صرف دا مضاف ذکر کوي نو د مضاف سره به دا زال لګي یوم اذ او په دې زال باندې به د دې جملې د مضافله دا پورا جمله مضافله شو د دې د حذف کېدو په وجه په بدله کې به په دې زال باندې تنوین راشي نو دا به یوم اذن شي ٹھیک شو او حین اذن دا حین اذ کان کذا دا حین اذن چې دی کنه په د باندې تنوین دی دا د څه د وجې نه دا کان کذا ته حذف کړی ده نو دا حین اذ دا اذ چې دی حین اذ دا مونږ بیا په دې دا زال ساکن دی کنه نو د دې کان کذا د حذف کېدو په بدله کې به په دې زال باندې دوه زیرونه تنوین راشي نو دا به حین اذن شي ٹھیک شو نو دې ته تنوین عوض وایي نو مضافله کان کذا محذوف شو دا کان کذا محذوف شو ځکه د دې مضافله د محذوف کېدو په بدله کې په مضاف تنوین راغی لکه یوم اذن او حین اذن شو ٹھیک شو نو دا د څه د وجې نه شو په یوم اذن باندې را تنوین دا دیتا تنوین عوض وی په حین اذن کې دا زال باندې را تنوین دی دیتا تنوین عوض وی ځکه ورته تنوین عوض وی چې دا مضاف دی او د مضافله حذف شوی ده نو د مضافله د حذف کېدو په وجه په مضاف باندې تنوین راځي دغه تنوین ته تنوین عوض وی او عوض ما تاسو ویلي بدلې ته وایي چې مضافله حذف شوه نو د دې مضافلې د ختمېدو په بدله کې په مضاف باندې تنوین راځي ٹھیک شو نو دغه تنوین ته تنوین عوض وایي یا تنوین بدله ورته وایي ٹھیک شو خو دې کتاب کې تنوین عوض لیکلی نو اوس موږ به دغه نو عوض په عربی کې بدلې ته وایي ښه جي اوس تا ته وایي څلورم نمبر د تنوین مقابله تعریف تنوین مقابله څه ته وایي اوس تنوین مقابله پیژنو تنوین مقابله داسې تنوین ته وایي تنوین مقابله داسې تنوین ته وایي چې د جمع مؤنث سالم مسلماتن باندې را تا باندې چې را دو پیشونه راغلي مسلماتن په اخره کې راځي تا ته اوس وایي تنوین مقابله داسې تنوین ته وایي چې د جمع مؤنث سالم مسلماتن په اخره کې راځي نو مسلماتن اخره کې را تا ده په دې تا باندې را تنوین راغی دې ته وایي تنوین مقابله دا اوس دې ته ولې تنوین مقابله وایي نو مخکې واورو او دا تنوین د جمع مذکر سالم مسلمونه د مسلمونه دا نون نه دی اوس تا ته وایي دغه وایي دا تنوین مقابله دا تنوین د جمع مذکر سالم مسلمونه د نون په مقابله کې راځي نو دا مسلمونه دا نون دی که نه د په مقابله کې هلته مسلماتون باندې تنوین راغی ځکه دې تنوین ته تنوین مقابله وایي صحیح شو جي ښه اوس پنځم نمبر تنوین ترنم تعریف د تنوین ترنم تعریف نو تنوین ترنم داسې تنوین ته وایي تنوین ترنم داسې تنوین ته وایي چې د شعرونو په آخره کې راځي دا تنوین ترنم د شعرونو په آخره کې راځي د اواز د ښایسته کولو دپاره تنوین ترنم د شعرونو اشعار چې کوم دي اشعار شعرونه د هغې اشعارو په اردو کې په فارسی کې ورته بیت وایي بیت او جمع ابیات راځي ابیات نو دغه د شعرونو په اخره کې چې کم تنوین راځي دا د اواز د ښایسته کولو دپاره راځي او دا تنوین ترنم په اسم فعل او حرف درې واڼو باندې راځي ٹھیک شو دا بره کم تنوینونه چې دي کنه دا همیشه په اسم یا په اسم فعل راځي خو دا ښکته چې تنوین ترنم دا به همیشه یا به په اسم راځي یا به په فعل راځي یا په حرف راځي اسم فعل حرف درې واڼو باندې راتلی شي ٹھیک شو او مخکې دلته کې مې ورته لیکلي او مخکې څلور تنوینه به صرف په اسم یا په اسم فعل راتله دا مخکې څلور تنوینه چې وو دا به صرف په اسم یا په اسم فعل راتله او دا تنوین ترنم دا په اسم هم راځي په فعل هم راځي او په حرف هم راځي نو شاعر وایي لکه شاعر وایي اقلی اللوم عازله والعتابا عازله په دې لام باندې زبر دی اقلی اللوم عازله والعتابا اقلی دا شاعر دی خپل محبوبې ته وایي خپل معشوقې ته وایي اقل اللوم ای ملامت کوونکې
عازله چې دی یا خو د دغه معشوقي نوم دی او یا عازله ملامتیا ته وایي وایي اقل اللومه ای ملامت کوونکې خپلې معشوقې ته شاعر وایي ای ملامت کوونکې عازله ملامتیا والعتابا او عتاب دې کم کا اقل اللومه اقل معنی را کم کا ته کم کا اللومه ملامتیا ملامت کوونکې عازله ملامتیا او عتابا عتاب ته وایي رټلو ته وایي بیزتۍ ته وایي نو تا ته وایي ای ملامت کوونکي ای ملامت دا شاعر وایي شاعر خپلې دغه معشوقې ته وایي خپلې محبوبې ته وایي ای ملامت کوونکي ملامتیا او عتاب دې کم کا اقل اللوم عازله والعتابا ٹھیک شوه وقولي او ته ووایه ان اصبت لقد اصابا او که زه ښه کار کوم نو ته وایه چې ښه کار دې وکړو نو ته بیا ووایه چې تا ښه کار وکړو نو دا وقولي دی قل قولا قولو قولي نو قولي چې دی که نه دا د مؤنث دپاره راځي مؤنث ته چې وایي چې یاره ته ووایه نو هغې دپاره به وایي قولي او چې مذکر ته وایي ته ووایه نو هغه ته به وایي قل ته ووایه او چې مؤنث وي نو هغې ته به وایي قولي ته ووایه وقولي ان اصبت لقد اصابا او که زه ښه کار کوم نو ته وایه چې ښه کار دی وکړو نو ګورئ اوس په دې اشعارو کې دا عتاب نه دی عتاب په ده باندې دا تنوین راغلی دا نون ساکن نو دا اصل کې مونږ داسې لیکلی کېږي عتابا دا با الف دو زبر بند راځي خو دلته کې هغه نون په خپل شکل کې لیکلی نون ساکن ٹھیک شو او دلته اصوابا نو دی کې دی اول شعر کې چې دی اقل اللوم عاذله والعتابا نو دا عتاب په دې کې اسم دی نو په ده په آخره کې دا تنوین راغلی او وقولي ان اصبت لقد اصابا نو دا اصابه فعل دی د اصابه باندې دا تنوین راغلی دی نو دا تنوین دی ته تنوین ترنم وایي د اواز ښایست دپاره راځي اقل اللوم عاذله والعتابا وقولي ان اصبت لقد اصابا ٹھیک شو جی ها اوس وایي په دې شعر کې عتاب اسم دی او اصواب فعل دی او دا تنوین د دواړو په آخر کې راغلی دی نو دې ته تنوین ترنم وایي نو زمونږ نن د حروف غیر عاملو نهم نمبر درسو تنوین نو بیا د تنوین هم وپېژندو چې یاره دا تنوین وایي څه ته بیا هم د دې 15 قسمونه ووي تنوین عوض وغیره دا ټول هم ووي نو انشاءالله راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقت الکلام